السلام علیکم ګرانو دوستانو، زما چینل ټیکنیکل امید ته بخیر راغلی. زه یم ستاسو ورور ذبیح الله امید. په نننۍ ویډیو کې زده کوو چې څنګه کولی شو خپل سسپند شوی پريمايس اکاونټ چې دی هغه بیرته خلاص کړو. نو راځو په ویډیو باندې شروع کوو. دوستانو زما دوه اکاونټونه نن سسپند شوي دي. نن ما چې فیسبوک وکاته د ډیرو ملګرو کوم اکاونټونه چې دی هغه بند شوي ده د پريمايس له خوا نه. نو راځم دلته په ننوتل باندې کلیک کوم او د ګوګل سره دوام په دې باندې کلیک کوم. دا وګورئ دوستانو، زما اکاونټ چې دی هغه متوقف شوی دی. یعنی دا په دې پورې نه ده چې ستاسو زوړ پريمايس استعمالوئ یا نوی پريمايس. ما په خپله نوی ورژن استعمالوه، خو بیا هم زما اکاونټونه چې دی هغه بند شوي دي. نو دغه په سره کرښه باندې چې دلته د support@premise.com دا لیکل شوی، تاسو به په دې باندې کلیک وکړئ. کله چې په دې باندې کلیک وکړ نو دا به تاسو جیمیل ته ریډایرکټ کړي. په دې باندې زه کلیک کوم نو تاسو به دا جیمیل ته ریډایرکټ کړي. په جیمیل باندې کلیک وکړئ او خپل همدغه کم اکاونټ چې تاسو یعنی استعمالو په دې باندې به تاسو میسیج ولیږئ دې ته. لکه ما په دې ایمیل باندې دا اکاونټ جوړ کړی و، ذبیح الله @gmail.com. نو زه د همدې له خوا نه ورته یو میسیج لیږم. په میسیج کې به تاسو داسې ولیکئ: Hello sir, your team has suspended my account by mistake. Even I didn't do any action against Preimaيس policy. I can kindly request your team to review my account again. Thanks. دوستانو دغسې یو میسیج به ورته ولیکئ او په دغه نښه باندې به کلیک وکړئ، یعنی سینډ به یې کوئ ورته. ما 2 ځلې سینډ کړی دی، نو دریم ځل ضرورت ورته نشته دی چې بیا یې ورته ولیږم. دوستانو کله چې تاسو دغه ورته ولیږئ نو دا دیو خامخا په 1 ورځ یا 2 ورځو کې تاسو ته ځواب درکوي. په ځواب کې تاسو ته زه یو ایمیل وښیم. ما مخکې اکاونټ بند شوی و، هغه مې بیا بیرته خلاص کړی و. دوستانو کله چې تاسو ورته ایمیل ولیږه نو هغوی په ځواب کې خامخا تاسو ته یو میسیج لیږي، یو ځواب درکوي. نو کیدای شي تاسو ته هغه کم غلطي چې تاسو کړی وي هغه درته وښیي. لکه دلته ما ته کوم غلطیانې ښودلي دي. دلته وایي چې تاسو باید پیمنټ میتھډ شیر نه کړئ، تاسو باید خپل لوکیشن ته تغییر ورنه کړئ د سوال حلولو په وخت کې. همدارنګه ملټیپل اکاونټ مه استعمالوئ او سوالونو ته غلط ځوابونه مه ورکوئ. نو دلته دې ولیکلي: unfortunately our technical team detected account activities that don't comply with the Preimaيس community guidelines. Because of that your Preimaيس account was suspended. نو دلته دیو یو هغه لري، یعنی یو دلیل لري چې تاسو د دې له وجې ستاسو اکاونټ چې دی بند شوی دی. نو کله چې دغه ځواب یې تاسو ته ولیږه نو د دې په مقابل کې به تاسو کومه غلطي چې تاسو ته یې ښودلی وي، لکه دلته ما ملټیپل اکاونټ استعمالو، دغه اکاونټ چې به بند شوی و، نو دیو ته مې په ځواب کې بیرته داسې ولیکل چې ما په اشتباه سره ملټیپل اکاونټ استعمال کړی دی، په ملټیپل اکاونټ کې مې دا اکاونټ خلاص کړی و. نو کومه غلطي چې تاسو ته یې در وښودل نو تاسو به ورته ووایئ چې دا اشتباهاً ما نه دغه غلطي شوې ده. نو تاسو به بیرته په ایمیل کې دغه ورته ولیکئ. نو کله چې بیرته ورته ایمیل ځواب کړ نو خامخا هغوی په دویم یا دریم میسیج کې تاسو ته اکاونټ چې د هغه خلاصوي. دوستانو په دې هیله چې د ټولو اکاونټونه خلاص شي، کوم ملګرو اکاونټونه چې
بند شوي دي، نن شپه ډېر زیات اکاونټونه بند شوي دي. په دې هیله چې د ټولو خلاص شي دغه طریقه ورسره وکړئ، یو ایمیل ورته ولېږئ، په جواب کې نورې کوم ایمیل چې هغوی تاسو ته لیږي د هغوی په مقابل کې بیرته هغه ایمیلونه ورته ځواب کړئ. نو انشاءالله د ټولو دوستانو هغه چې دي اکاونټونه چې دي هغه خلاصېږي. په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي. تر بیا د الله په امان.